د لوی خدای په نامه د خبرونو سرټکي عمان ته د هیواد د بهرنیو چارو وزیر سفر، د عراق له زندانونو څخه د 2 افغانانو خوشي کېدل او د ایران، روسیې او چین ترمنځ مشترک نظامي مانور. د لوی او مهربانه خدای په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو سلام. د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن یکشنبې د 1402 کال د کب 19مه نیټه ده. زه یم دا هم بشپړ خبرونه. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي نن د عمان سلطنت د بهرنیو چارو وزیر ښاغلي بدر بن حمد ابو سعیدي په بلنه یاد هیواد ته رسمي سفر کړی دی. ټاکل شوې ده چې ښاغلی متقي د یاد هیواد د بهرنیو چارو د وزیر سربیره له نورو لوړپوړو چارواکو سره هم د سیاسي اقتصادي اړیکو او 2 اړخیزې همکاریو د پراختیا په اړه خبرې وکړي. د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت ویلي چې 2 افغان کډوال چې په عراق کې بندیان و د تېرې جمعې په ورځ له زندان څخه خوشي شول او بیرته خپل کورونو ته ستانه شول. دغه کسان 4 میاشتې مخکې د عراقي پولیسو لخوا د اسلام قلعه په سرحدي سیمه کې هغه مهال ونیول شوه چې غوښتل یې په غیر قانوني توګه له ایران څخه عراق ته اوښتي. د خبرونو دوام. د ایران رسنیو له لوري خپرې شوي ویډیو کې ښکاري چې د دې هیواد مذهبي مشر آیت الله علي خامنه‌ای له امریکا سره د خبرو اترو هر ډول امکان رد کړی او ټینګار یې کړی چې واشنګټن غوښتنې به ونه منل شي. نوموړي ډونالډ ټرمپ ته په اشارې سره ویلي چې ځینې حکومتونه او زورور شخصیتونه پر خبرو اترو ټینګار کوي په داسې حال کې چې موخه یې د ستونزو حل نه دی بلکې غواړي چې خپلې غوښتنې تحمیل کړي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ تېره جمعه ویلي و چې هغه خامنه‌ای ته یو لیک استولی او تهران یې د نوي هسته‌ایي خبرو اترو لپاره بللی دی. او وروستی خبر د چین د دفاع وزارت اعلان کړی چې دا هیواد به په راتلونکو ورځو کې له ایران او روسیې سره یو ګډ سمندري پوځي مانور ترسره کړي. د چین د دفاع وزارت په اعلامیه کې ویل شوي چې دا پوځي مانور به د ایران څیرمه اوبو ته ترسره شي. بلخوا د ایران خبرګزاري ویلي چې دا ګډ سمندري مانور راتلونکي سه شنبه د ایران سویل ختیځ چابهار سیمه کې په خپلو اوبو کې پیل شي. له عملتیا مننه تر بیا ښه وخت او ښه چارې.